Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zemstas Kurbana Razia Mirza. Harkale Vaim River View Restaurant ke or Chisinga River View Restaurant. Agada Numna Pata Chali, the Daghazi Milmastia, the پختنو سپیشلیټی دغه د ملمستیا نو دغه ریسټورنت هم ملمستیا ده ملمستیا څنګه ده دغه خو به تاسو ګوري ما سره دلته کې فاملی سره به هم خبرې کوو دا غي نه به هم تاسو کو چې څنګه ملمستیا کیږي خو چې څنګه موږ شاتنی اپیزود وکړو اوف زاغه ایکسپلین کولای نشم دغه ځی چې کم ټیسټ دی د خوراکي کم ټیسټ کم ذائقه کم خوشبو هغه زنه نشم ایکسپلین کولای خو دلته کې نن چې کم سپیشل دلته سره جوړیږي نو هغه تاسو ته خو وایم که اوه وایم نو بیا به خوندوم نه او که اونه وایم بیا به هم تاسو وای چې څه دي نو لږ شان ته څه وای چې پکې لږ دغه به تاسو ته زه ساتم چې خوشبوی را راځي نو د دغه ځې هغه مچلی چې کم یو دی فشنګارا د هغې سپیشلیټي د هغې چې کومه سپیشل طریقه ده کم ذائقې سرې پخیږي څنګه پخیږي او څه څه پکې اچولې کېږي مصالې هر څه نو هغه درته زه داسې نشم ویلی راځئ هلته کې به ګورو هغې نه پس ته به بیا خبرې کوو راځئ ما سره جی چې څنګه ما ګران کتون کو تاسو ته ویلی چې دغه ځی کم سپیشل فش انګارا دی نو د اغې نه و تاسو خوند اخلي خو خوند به الا اخلي چې کله طریقې او ګوري او طریقې نه پس بیا موږ تاسو ته لکه ریسیپی خو به پسترګو او ګوري ګنو بیا اغه ویلو سر یو نیم شیز باندې اکثر موږ پویګونه چې د پک سوا چ نو اغه خو به موږ ورته وایو خو زم چې دا طریقه تاسو زر زر ګوري نو اغې نه پس ته به ز دې سر خبرې کوم چې دې کې څه ساتولې اغه شکل نه دومره خپل ښکار چې پته نشه پاخه شي نو سب ذائقه به وي الحمدلله خو لیک مرته اوپر اغه پته نشه سو کما نارنجان او نارنجان سره خلا خون کوي صبر بیا به تنه رو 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 یو یو سټیپ تن تاسو کوم چې سې استعمال کړی سٹارټ کې ځکه چې اغه کافی زر زر لګیا دی ماته لګي چلک ډیر دا کور کې هم تیاری دی شي خو هغه به زه دینه سجیشن خلم چې تیارول شي یا نشه تیارول ورنه د دې سجیشن نه بغیر خو مونږه بالکل انکمپلیټ یو خو زر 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 دومره فاست طریقه خو زمونږ نه شکیدل کنه خو خیر هغه به مونږه چې کله د یو دوزل د دې په شان مونږه ټرای وکړو نو آی هوپ سو چې مونږ به دا ضرور جوړ کو سه پکې وروا چول لم دلم او اکثر د سوي چلم د چا خوخيږي نه لیکن دا فش اغه دي انګارا فش اغه دي چې دا کې لم کوا چې نو لم سره د دې خوند د دې ذائقه کافي زیات شي زمام چې بیسیکلی کزو ویم کړی چې زما لم پکې نه خوخي یس کوم نه خو هغه چې زه ګورم کنه نو هغه دومره خوندور ذائقه ځکه چې ما بار بار خوړلې دي ځکه بار بار زتا ته هم وایم چې پلیز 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 تاسو ری ویو وزټ کړئ او د دغه ځی چې کوم سپیشلیټی دا کا فش دی چاینیز دی یا د دغه ځی نور څه خوراکو کې سپیشلیټی هغه ټول به تاسو مست ټرای کوي لیکن ټول نه پهلو زتا ته مست وایم چې تاسو فش ټرای کوي خو ګران کتون کو دا هم ورسره ګورئ چې هغه زر زر تیار کو او سه بندي یې مطلب اگر سوری دو د پاره یا فرای کی دو د پاره غی به اوس دا بالکل ریڈی شی اور اغی نه پس بیا ز زم د چکم رور جان دا کار کای نو اغی نه بت پوس کو چې دا طریقہ لگ ایزیلی متخی اوس گریل ته لگ ویټ کای یو دو منټ به ورته مونږ انتظار کو اور اغی نه پس رور جان ته بوئی چې رور جان لگ آرام آرام سر په سکون سری طریقو کای چې مونږ یو یو سٹیپ از د کو نو هغه ګوري اوس ګران کتون کو هغه گریل کې واچول او گریل کې بند کو زو سر اور جان طرف ته بزم چر اور جان نه زهم ته پوسکم چې د سنگ جوړ کا طریقې سوا پورا پروسس به زتا ست خایما نو زب زر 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 دې طرف ته ورته راشم جی رور جان زمم چې ما ته خود دې د طریقې لکه مونږ او کتل او زم کتون کوم او کتا هغه دغه ویل غواړي چې مونږ ته لک پراپر تفصیلن وای نو پلیز کتا سو ورته ټوله پهل خو خپل نوم راته وای چې نوم هم سره جی زما نوم اسماعیل دی چا سدي اوس دین کې ما د نو شیخ هر اوریو ریسټورانټ کې کار کوم تقریبا 2002 2003 نظر ډیر ماشوم دلته راغلی ما دا طریقہ منګه شکر الحمدلله په خپلې ذکرې دا دا منګ د ټول نو شیخ راکان کې چې کوم د غری هوټل ریسټورانټ دی دا زمنګ د هوټل نه ریسټورانټ نه خورا شوی دا ټوله هم شکر الحمدلله ډیر زیات کار وی دی ډیر سپیل شي زمنګ د دې زیاده ورجانا پته چې دې سپیشلیټی هم د گریل کې ارس کیږي خود دې د پراپر څنګه تاسو پک کو دا ټماټر هر سم پکې خو هغه طریقہ کلک تاسو وای او مسالې کوم کوم پکې یوز کوي اکثر وای کوم سر دا مسالې نشو دغه مسالو په ځای کنور مسالې موږ یوز کو
منګه هوجی دا سیب مساله د پېښور نه منګ راوړو دال ته جوړه شوی مساله وی دیکه لونګ وی کالی زیره وی دار یو شیز پکې مکس وی کنه لکه زیره دنیا منیا دار سب پکې مکس وی دا منګه ول فایل ول فور کو بیا د غیر پاسه لم و لګو لم د پاسه بیا ټماټر و لګو شین مرچکی ادرک واچو بیا د غیر پاسه پیسونه کیدو منګه نه پیسونه پاسه بیا یا لیمن واچو یا رارنج موسم اوس درارنج جنو لکه لیمن ډیر استعمالي منګه رارنج واچو او جی رارن واچو هغه بیا موږ د پاسه ټماټر شین مرچکی ادرک ولګو لم ولګو بیا موږ راپول کو دغه کې تقریبا 45 منټ کې 50 منټ کې د پخېږي په ګریل باندې صحیح صحیح ډیر مننه روزانه نو روزان دا ول پوخ بشی دی 45 منټ کې نو 45 منټ کې وزدي ته صبر وکما دا دونه خوندور شي د جدي د خلک په ګڼډو ګڼډو صبر کوي انتظار کوي د لری نه د وختي نه ټلیفون نه کوي لکه موږ ته آرډر تیار کوي هغه ډیر د لری ځان راځي د اسلام آباد نه لاهور نه موږ ډیر خلک راځي دا لغن راځي پېښور نه راځي دا موږ ډېر د انګارې د فار راځي سپیشلټي رورجان دی کې اوس کم یو تیار دی چې موږ لګ هغه پکې چیک زم کتون کې او ګوري کان چیز کم زر تیار شو نو کتون کو تاسو ته خو موږ لګ یخ هم پیغه دی خو موږ ترته د بل زکه خایو دا پهلم پی خو دی او د دې به اوس خایو چې دا سنگ سور شوه دی کولې او ذائقه خوشبو واو امیزینګ دومره کولې دا غي ټیسټ زم چې زه لک ټرای کوم دومره خستا لکه ما ته نه لګی چې 45 منټ کې خو هغه ما ته لګی 2-3 منټو کې زر زر پوښ شو دومره خوندور ټیسټ لري زم چې پلیز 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 تاسو ته بار بار زړه کوم چې ریورویو تاسو ضرور وزټ کړئ ریورویو ریسټورنت راشه د دغزي انګارا فیش د دغزي چې کوم باقی خوراک هغه تاسو ضرور چیک کړئ هو زبو زم بل طرف ته هم مل منو سره به خبرې کو او نور دلته کې سټاف سره به هم خبرې کو ناراضي ما سره ګران کتونکو دلته کې از یو نو چې کووډ پوج باندې هم د غدې خو زوایم چې دې طرف تراشم دلته زموږ سره ملمانی سم شران دي اغه نه به تاسو کو د دغزي ریسټورنت حواله سره د دغزي سپیشل خوراکو حواله سره السلام علیکم وعلیکم السلام جی رورجان سنگ یو په خیر راغلی ته به سنگ جی خیر دې ټیک ټاک الحمدلله رورجان نو مم سره کم زینې زما نو مم جی دلی دي او د ملدان سره تعلق ساتم واو کتون کو زدر ته بار بار موږ غم چګوري دومره لری سیمینا ورته خلک راځي کا په خبر دی مردان دی چې هر یو زیدي نو د دغه زی غ خاصیت به موږ د رورجان نه هم ته پوس کو چې خوراکي کې سخه خدي او س سپیشلی اورډر کړی دی رورجان دا خو تاسو ته مخامخ ماشاءالله مچلی ټوله پهله په مچلی باندې مې نظر پرې وته نو پته چلی چې د دغه زی خاصیت چې کم یو دی کم سپیشلټی دی اگر هر یو کس اورډر کوي خو تاسو چې اورډر کړی دی دا کم یو مچلی د داغي بارا کې لګماته او د غزي ریسټورنت ماحول د غزي سټاف حواله سره چې غي څنګه بیهیویر دی هغه جی بالکل صحیح دی موږ دین ډیر مطمئن او موږ په ویک کې خامخات به پیر راځو پرون د پملې سر راغلم پرون چټي وکنه کاروبار دی نه او نن د مرګر سر راغلم زموږ د جال ولا پښته کوم دی د دین موږ دلته ډیر زیات مطمئن یو او سر د دین علاوه که مونږ وګور د دې چاولی چې شو غم سپیشلټی او باقی د دغه زی ماحول لکه یو کور ماحول تاسو ته پروواید دین دغه مونږ مطمئنو پار دغه سره جی جی ها بالکل مطمئنو دا جنجر و تم ویلو نو دین مطمئنو دام ډیر زبردست ټیسټ تم ډیر خدي سره غي د شکل نه پته چي چې دومره خوندور به نو پته نشي چې تاسو تاسو خیر ټیسټ کو لیکن زه به بات کې خرم او صرف د دغه زی مشران نو زکه ته پوس کوم ورسري او بل مشر دې داغې نه به هم ته پوس کوم پهله دغه طرف ته راځم بیا به هغه طرف ته راځم چې ته پوس نه کو السلام علیکم رورجان نو مونږ سره سلام شیرین زاده څنګه تاسو په خیر راغلی دلته کې خو په خیر راغلی مننه ها مونږ ته خو غي رورجان وای چې غي د گریل چکم دغه هغه اورډر کو تاسو څه پکې خوختی د دغه زی سپیشل زما چاول چاول رورجان مطلب چاولو کې کم یو د ریور ویو هغه سپیشل کنا صرف ساده بریانی اکثر وی کنا ساده ها مطلب د دغه زی سپیشل او د دغه زی د هوټل ماحول نه کوم خبرو کو نو تاسو ویل غوړ د دې حواله سره د ارس ماحول د ټیک ټاک تیار یو سیزی سیټ دی او یو پروګرام
مطلب فیملی د پاره ډیر خزې دي واو دوا پیری اب تک راځو دوا پیری هفته کې راځي نو اوس د خپل او ګوري چې دوا پیری هفته کې راځي نو د غزي به سومره خوندور وي او سومره فاملی د پاره به خوي ریلاکسیشن د پاره اکثر مونږ وایو کوم چې زموږ کور کې لګ ماحول د سټرس دی نو هغه سټرس مونږ په دغه وجه باندې ختمو چې کله مونږ آوټ ډور راشو او دغه شانتي ریسټورنټس ته چې چرته کې فاملی ماحول مونږ ته ملو شي نو زم چې نور کسان به هم ته پوسکو ناراضي ما سره سلام کوم رورجان سنگه نوم هم سه سلام باچا خان نوم دی زما جی رورجان د کم زینه مردان نه مردان نه دوایم فاملی د چې هغه د مردان نه ده نو مطلب اوس خو یو منه پلیز پلیز مست وزټ کای ریور ویو او د ریور ویو خوراکه ضرور ٹرائی کړ کنه وی ٹرائی کړی ٹرائی کای ک ٹرائی کړی نو بار بار راشي نو رورجان نه تاسو کوم د غزي خوراکي حواله سره څه خوخ دی او څه سدي رورجان د غزي خوراکو حواله سره کله غراته او وای ازم ک تونکو تا او ور سره د غزي ماحول حواله سره ماحول هو د دې ډېر زبردست تصویر ډېر خوله زبردست پاک زبردست ماحول لې او خوراک خدا سي کار دي د دې ټول ډېر صحیح دي ټول زبردستي بس چې اچھا څه خوخيږي موږ مختلف قسم کو پلو نمکین تکا شو لیم لیگ وغیرہ چې کم دینو دا د دې بیسټ دي هغه رورجان پته چې چستا سه مخامخ چاول عزت سه زما غبل رورجان نه هم لګ تاسو کوم جی کتون کو چسنگ مال دلته کې موږ سره نور فاملیز دي نور زموږ مشران دي اغه نه به هم تاسو کو ناراضي دلته کې چې کم فاملی دا اغه نه تاسو کو لګ ډیر شرمېږم پکې یو نیم خو خیر دې خبر نه السلام علیکم رورجان سنگ او نوم هم سره سلام محمد سعید زمانوم دي جی رورجان د کم سیمې نه جی دلته کریمی ټاون د دې ځای یو مطلب د نوخار یې کنه رورجان تاسو ته غسی نن ما ډیر زینو کې کچ چاولې پرتی دي نن سورتي هغه چاول دی یا رائس دی دا یار بس داسې ورته ویلی شي بالکل بس اٹس اور فرسٹ ٹائم جگہ دلته مطلب فرسٹ ٹائم دی نو بیا خو د دې ماحول اور د دغه ځی خوراکي باره کې ماته وای کنه چې څنګه تاسو باندې لګي دو ډیر زیات ریسټورنټس به تاسو وزټ کړی وي لیکن د ریور ویو ریسټورنټ کم خوراکا دا د دغه ځی ماحول باره کلک مونته وای زمو کتونکو ته جی جی بالکل مې خو ماحول هم ډیر مزیدار دی بل خوراکه مرا کوي ډیر خپل دا ډیر ښه ټیسټ پکې راځي ایون چاول سومره هم ډیشز دی جوړي ډیر ښه مزیدار ارګنایزیشن هم ښه دی انوایرمنټ وغیرہ هم ډیر مزیدار دی هر څه ویل اینڈ گڈ دی سٹاف ماشاء اللہ ډیر ښه سٹاف دی ښه یو چیز ته پوس کې دا یو چیز د پاره کنه څنګه انټرنس ټیور کو ماشاء الله نو غیم ډیر ښه طریقې سره هر څه وکول نو موږ ډیر خوشاله یو الحمدلله او نور هم موږ کسان ته وایو چې څوک دلته کې تون کې څوک کسان ګوري دا کنه کوشش کوي چې راتلل شي دلته راځي ضرور که خیری ضرور ضرور ډیره مننه ډیره مننه السلام علیکم رورجان نوم هم سره د کم زینه وعلیکم السلام زما نوم وید له پیښور نه پیښور نه واو رورجان تاسو هغه سي دل تک ما چاول خو بار بار زګور مر مچلی ار دل کې هانډي می مکته نو ماته لګ د دې هانډي بار کې وای د دغه زی سپیشل هانډي دا نو څنګه د دې ټیسټ ماته خو خو لګ تاسو خپل انداز تن ماته وای چې دغه زی ماحول او خوراک له حاصل ماحول خو ماحول او ټیسټ هم ډیر زبردست ټیسټ دی رورجان زم چې تاسو که زموږ د کتونکو ته هم وایي چې تاسو خوراک کوي او هغه ته به احساس او هغه ته به پتو چې واقعي د ریسټورنټ خوراک لحاظ نه کافي خدای او ایون ریزنیبل دی پرایس از ریزنیبل نو پلیز که تاسو زموږ کتونکو ته چې مست دا زې وزټ کوي خوراک د پاره راځي موږ ټول ته شراشه وي خو یو ټیسټ کوي ټیسټ خدای
بالکل روجانا ډیره مننه خیر سی تاسو خپل ډینر انجوای کړئ او دغه شانتی کې بزو مخکې هم زم فاملی سره خبرې کوم خو دغه ځی چې مونږ وګورو ماحول له سر سپیشلی دغه ځی سټاف نه ډیر زیات سټیسفاید دي سټیسفاید پدې وجه دي چې دا غي پراپر ټریننګ ورکړل شوې دي او دا غي چې یو یو خبرې وګوري کڼ چاهي د خوراک له سره صفای له سره هر څه هغه مینج کوي هم چې کوم دغه ځی مشر دي هغه هم ګوري او پراپر هغه چک اینڈ بیلنس آتی بیا خوراک ٹیسٹ دی ای خپل هم چیک اینڈ بیلنس کی السلام علیکم رورجانا وعلیکم السلام رورجان نوموم سدی اور دکم زینا زمانم حذیفہ دے حذیفہ مردانہ راغلیم مردان راغلی زبور ته دغه سایت باندې شم چې دا مایک ورته ز صحیح نیسه رجان تاسو ته مخامه خو چاول پرتی خو د دین علاوه تاسو س اورډر کړی او س دغه زی سپیشل تاسو خوخیږي فرست ټایم دی دا هم راته وای زکه چې کتون کو د پاره دا ډیر ضروری خدا مونږ اوس دا مټن اورډر کړی دا ورسره پلاو دی او ورسره چاومین دی او دین علاوه مزه کوم اورډر کړی دی او دې سپیشالټی غوځم کوخه دا مټن چیرې او چاومین هم ډیر ښه دي لکه مور دین ایکسپیکټډ اور رورجان کومغه ګوردا باقی په خبر کې یا پاکستان اوور ال ګوګل ریسټورنټس له حاصل د اغزي ماحول له حاصل نو دغه ریسټورنټ حواله سره بسنګ تاسو ته کومغه کمپیریزن کوه دیکھ یو ډیر اوپن شان ماحول دی چې اوس تاسو جنټس اونلی جنټس یې کنه نو ایده پر ځان لزیره او چې تاسو سره فیملی نو فیملی بازار ځان د پاره حال دی او دا ډېر ښه دی لوکیشن چې اپ ډېر ښه دی ځکه چې میکسیم خلک کو د کانې نه برنه لوکیشن د بار راځي دا چلی به کوم بالکل روزانه نو دا ویلې شي چې مطلب خوراک چې کمزي ماحول خلک نو غږی کی خوراک اسه خون کوي خو زه دا وایم روزانه پتلو تل کوي میسج هم زموږ کتون کو تور کوي نو څه میسج کاغه هر لحاظ نه غانا وی یا سور کوټه شان سلام دعایي چاته نو کور کوي بس زما ټول خلکو سلام دی او بس خپل خیال ساتي او کرونا دی او بس سوشل ډیسټنسینګ کوي خیر زه خپل خنکم خو تاسو کې هغه به خیر وشي ډیره مننه روزان تاسو خپل ډینر انجوای کوي دغه شانت کې نور فاملی طرف ته برازم اغه نه به هم ته پوس کوم چې څنګه زموږ دغه روزان خبرو کا دغه زی ماحول لحاظ نه مطلب ماحول چې خو الته خوراک اتوماتیکلی خون کوي یا د خوراکي چې خوبصورتي مونږ وګورو ناغه انسان کنه به اوږي نو اغه زی اسی هم دغه کی ماته دلته کې لک خبر را هو چې مطلب دلته کې گریل دی مطلب گریل فش دی نو اغه به هم زه تنه تاسو کوم پته نه چې هغه ته وګورم کله مچلی تاسو زما خوله کې وبور تر راشي السلام علیکم رورجان سنگې السلام علیکم سلام تاسو خیر الحمدلله رورجان د کم زینې او سنوم دې زمانو هو ډاکټر فیاض دی او پېښور نه راغلی رورجان چې څنګه دلته کې هم په لور چې د گریل فش زګورم زما خوله کې اسې وراشي دا ماته لګي د ساسو ټول هغه سې کمباین اورډر یا کمباین ساسو ویش و چې دا اورډر کوي او دا زموږ ټول یو میوچل انډرستانډینګ او میوچل کنټریبیوشن باندې دا زموږ خړې وین ډیر ډیلیشیس ډیشز دی او تاسو انجوای کم یو ویلکم ډیر مننه رورجان زم د غزي ماحول حواله سر کوم ته لګ اوای زکه زموږ کتون کو د پاره د ډیر سپیشل میسج وی چې زموږ د کم راغلي خلک وی کم ملمانی اغي لکه څنګه موږ وای کن چې په خورو کې دا غدي یا پښتنو کې دا غوی چې هاسپټالټي اغي ډیر زیات میټر کوي اغي د پاره نو کتا سو د زموږ کتون کو ته وای د ریسټورنټ حواله سر لکه څنګه چې د دې نوم ریور وی خو دغه شان د کتا سو د وی وګوره ډیر اټریکټیو وی د لایټینګ او د دې سیستم ډیر خولې د دې چکم دا پیکیج د دوی کم مخکې تک لا تک د دوی چکم دا خلک کنټریبیوټر دی نو ډیر ښه ماحول دی او ښه انوایرنمنت دی آی ایم کوایټ اپریشیټډ تھینک یو سر تھینک یو سر څنګه سر ویل کنه چې مطلب د دغه زی ماحول د دغه زی ویو چې د اغه ډیر زیات خون کوي خو
زب بار بار ام دغه درته سجست کوم چې پلیز پلیز تاسو مست راش شي دغه زیتا اور ضرور ٹرائی کړئ جی کتن کچھ سنگ ما دغه زی ماحول حوالے سره خبره کول دغه زی خوراکي حوالے سره نچ کم کم مغه فیملی ته زم نو ډیفرنٹ دغه په هغه سی مخه ته یا شیټ باندې کافی زیات خوراکي پرتی نو دغه اور جان نه تاسو کوم پہله السلام علیکم رور جان سنگ او نو ممسه د کم زی نه وعلیکم السلام کمال نمی کوم په خبر نه راغلیو الحمدللہ دل تک کافی کسان زګر مردان په خبر دغه سیمه نه راغلی او هغه خوشحالي چې کنه هغه د انسان ډبل شي چې ګوري دمر لری لری زین راځي ورته رور جان پهل دارا ته اورډر کړی مسدی ټیکا باربیکیو ده واو اور دغه زی مچلی حواله سری کاغه مونږه وګورو مچلی ډیر زبردست ده خو دې ځلې نه ده اورډر کړی لکه بل ځلې مو اورډر کړیو رور جان څومره مطلب مان کی اوی کیسو ځل راځي دل تک منتھلی یو زل دو زلی رزو بس داو ٹینگا ہو سی کنا نو کاکا سے تا اکثر لڑ سو بے دل ترشو صرف رونو سر راضی کنا فیملی سریم راضی ملگری دی ٹول دوستانی اچھا اچھا رجان د دغزی خوراکی لحاظ سره کتا زمونږ کتون کو تاسو سجیشن ور کوي یا اغه مست وزټ کی زکه اکثر دغه ویکن چې چا وزټ کړي نه وی نو اغه یم دغه وچ پتن دغه ټیسټ وستینګي دا غزی دې ټیسټ ماشاءالله ډیر زبردست دی ری ور ویو مو تقریبا څالو پنځو کالو نه مستقل دل درځو نو ډیر خاصتا ټیسټ دی او نور څه په یی ډیر خاصتا دی او بالکل او نور اغه یا ری ور ویو دی او دینه ویو اخ خستر بالکل بالکل سر سر یو ور کوٹیشن میسج ور کوي کاغذ چاہے د ټپی لحاظ نه ایک میسج د سی شیر وی سم وی ورته وای انسان راضی ولا فاکر اور نه بہت اپوس کو د خوراک اس خبر نه غي خوراک حواله سره هم مونږ ته سجست کو چې پلیز تاسو ضرور راشي نو زه هم دغه شانت کې لګ دې طرف ته بز دغه شانت او شمه چې په دې طرف ته هم ز فاملی نه تاسو کوم چې سو ورسری آرڈر کری دی او سی پکی خوختی زکر چی سپیشلیٹی بھی نو لگا شان باورت دی سیغا دی طرف تراشم چی آسانی سر ورسری خبر کم اسلام کم والیکم سلام رور جان نموم سر یو دکم زی نئی منگا زمان حبیب رحمان دی و منگا دل دا پرپیای کی پایت کی گوجی نو خواهیو مطلب بالکل اغه نس دین سے رور جان سمره ٹائم مشو دل تک تاسو وزٹ کوی مو خود دل درازو تقریبا سلور پنځه کال وو ته جی دل درازو جی او سپیشل هم څه خوخ دي د غزي سپیشل او دل د زمنګ فش خوخ دی او بل سوپ ډیر زم مزیدار سوپ ملاوي کی دلتا او نور ډیر زبردست ماحول دی جی ماحول هم ډیر خوشتار دی رور جان اس خوراک خو تاسو ول چې مطلب فش فش نه علاوه د غزي څه سپیشل تاسو خو اکثر وی کوي چې چاول کوم خوخ یا رشن سالاد کې خوخ نور سم د غشي او هغه یو رور چې موبایل کې لګیا دی هغه نه به هم تاسو کوم جی جی والے نه جی دل دا ډیر سپیشل هغه ملاوی کی دا فروټ چاټ ملاوی کی او آیس کریم ملاوی کی هر شی یعنی دا شی نه شی دل دنه ملاوی کی ماشاءالله ډیر زبردست ماحول دی دلتا جی رور جان چې کوم تاسو نو ویډیو جوړول زه چې هغه طرف تراشه مو هغه نه ست پوسو کوم چې هغه د دغه زی حواله سره د دغه زی ریسټورانت یا خوراکي لحاظ سره ست سجست کوي او سم میسج تاسو ته کوي میسج به زه دینه ضرور وسه خلم السلام علیکم نو مم سره رور جان وعلیکم السلام زمانو خو فاروق دی او زخپل چې داخلو کې اوسې کوم کاروبار زمونږ په نوخار کې دي ماشاءالله ماشاءالله الله دې ډېر تیر در کی اچھا رور جان ما د دغه زی ریسټورانت ماحول خوراک لحاظ سره غیر رور جان خو خپل پوینت اف ویو ول زم چې تاسو هم راته وای او بیا ان کې به یو ور کوټه شان میسج کا غس سندر سندر ورزي کنه ورزي بس بیا خو صحیح ده کنه غل غب شپ ماحول دې کنه د سکه جوړ چن بیا به سندر هم تنه ورو نا ماشاءالله دل د چده فش ډېر مزیدار پخېږي او دل دچ کم سلاد دی سلاد ایم ډیر مزیدار دی سوپ ډیر مزیدار دی او ماشاءالله دا ماحول ډیر صحیح ماحول دی دا سه لکه فیملی ماحول دی دل د سه خو دې خو غنه شتا او ماشاءالله دا سه یو سیستم دی لکه فیملی ماحول دی سړې چرته لاړ شي فضل ګرځي را ګرځي دل دل تراش سړې غپ لګي او دو درې خبرې مرګرو سره کی ماشاءالله ډیر زبردست دی او زه سپیشل ستاسو ډیر شکریا دا کوم د خیبر نیوز والا چې زمون خو تراله زمون نوخار تراله تاسو زمونګه خبره واورې دل تاسو مونږ ته عزت راکو ډیر منه خود دغه هغه شکریا مونږه الله قبول چې کله تاسو هغه سي زمزمه کوي نو زه تاسو ته زمزمه کوم ارخوا هغه وای غنی خان بابا وای لاړو وخت د تیر شو کاروبار نه اوس کیسو ته شو زور شو غنی خان وای شراب نه شملو ته شو
واہ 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 ڈیرا مننا رجان ڈیرا مننا دغه طرف ته یو بلا فاملی دا دی طرف ته لکه زوایه مچ بار بار مونږ دغه فاملی چې کوم یو دغه مونږ بار بار ته پوسونه زکو بل فاملی طرف ته زم ناراضی ما سره جے کتن کو تاسو کته د دغزی چسمره ملمانو داغی ملمستیا هم تاسو او کته چسمره خکلی کیږي او دغزی خوراکي سمره خکلی دي نو زه تاسو ته هم دغه سجست کوم چې پلیز ضرور وزټ کړئ ریور ویو ریسټورنت نو خار ان شاء الله دوباره به تاسو سره ملاقات کیږي ترغی پور خپل ډیر خیال ساتي او تاسو ضرور وزټ کړئ ریور ویو ریسټورنت دلوی الله پوان ټاټا We'll be right back.